کچیرته تا ته ستاسو سخت ده نو دا ویډیو تا ته پاره ده ګوري په خپل دغه سختی او تکلیف یو موضوعی نظر ده یو شی کدی شي تا ته سخت وي مان ته نه وي کدی شي یو شی زما په ژوند کې ما ته سخت ښکاری لیکن تا ته نه ده سختی یو موضوعی ده لیکن په اصل کې سختی او تکلیف او زحمت یا نه برداشت کېدل کوم ځای کې شروع شي نه برداشت کېدل هغه وخت کې شروع شي چې کله موږ د خپل کوم تکلیف او زحمت کوم سختی نه موږ تیریږو ده ته موږ بهترین معنا نشو ورکولی دغه تکلیف زموږ بې معنا شي نو نور برداشت نه شي زه درته مثال درکوم چې کله د تکلیف نه تیریږې ته یې نه شي کولی ته دا ده ته یو معنا په دې ورکړي چې دغه تکلیف به ما ته ورځ د قیامت انشاءالله ګټه راکوي زه به جنت ته داخلیږم او جنت کې هیڅ تکلیف او زحمت نشته دی نو دغه حالت کې چې دغه معنا ته نشي ورکولی تا باندې تکلیف او زحمت نشي برداشت کېدلی دا یو عادي خبر ده لیکن په دغه حالت کې تاسو متوجه شئ چې کله موږ د خپل د ژوند تکلیفات زحمتونه نشو تړلی د الله سبحانه وتعالی رضا سره او آخرت سره دغه وخت کې سختي او زحمتونه موږ باندې شروع شي دې حالت کې د قرآن یو ډیر ښایسته آیات وایي په سورة طه سورة نمبر شلم آیات نمبر 143 کې ومن اعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا چې څوک هم زمنګ د ذکر نه د قران دین دا ټول معنا نه ځان لری کی نو دیغه گزران منګ څنګه سخت کو متوجه شي څومره خستا چې کله تکم گزران کې کم ژوند کې او د ته قران نه معنا ورکړي د اسلام نه معنا ورکړي هر تکلیف زحمت وي بندي الله رضا د پاره يم په یو تکلیف کې الله رضا د پاره يم په یو ځکه کار کې په کوم پیسو الله رضا د پاره يم وجه سره چې معنا دې ډیره غټه ورکړي دا چې دغه معنا د وجنه تا باندې کوم سختی یا سختی نه تیریږي او چې دا معنا د الله سره ورکړه نو د قران دغه آیات تا باندې تطبیقیږي چې ستا گزران تا ته سخت کیږي نو که ته سختی نه تیریږي نو ما ته دا ووایه چې آیا د هر یو سختی نه تیریږي دا په کوم معنا ده که هغه ته غټه معنا وي هغه اجر پکې شته هېڅ تشکیږم او که معنا ونه لري نو معنا ته پیدا کړه بارک الله فیک